د کوز دروادی تلاش د غره پلمن کې آباد 200 نه زیات آبادی کلی سوغالی او خوښه کورونو ولس د سکو د اوبو د نشټوالي سره مخ د اوبو په تمه او پر یادې دي منګر او جماعت کورو جماعت په ټیم کې په کویانو کې ناسي د اوبو غټ تکلیف ته د دې کلی واړه زنانا او نارینا د 1300 میاشتو هر ورځ د سکو د اوبو په تکل کې زی او چې چرتنه د دې ضرورت پوره کیږي او براوړي خو د اولس په دې ستړي د ذمہ دار سترګې پټې دي دلته د اوبو چې دینو نه ډېر زیات تکلیف ته او په دې نږدې دي چې دینو نه وبنشته دي خلک د ډېر لری لری زګون نه چې دینو نه براوړي د بنیادم سچ دي سارو چې دینو نه هم بنشته په جمعتونو کې چې دینو نه هم بنشته دي د اوبو ډېر زیات چې دینو نه تکلیف ته زنانه د هغه ډېرې د شان چې دینې اوبر اوړي او په سرونو باندې راوړي د شپې مراوړي د ورځې مراوړي د روزه ماتي په ټیم کې نه زنانه ټول غریبانان چې دینې په کویانو کې ناشتي او بوته په بوکو باندې چې دینې اوبر راوړي او بس یو په لوخو کې چې دینې راوړي سوغالي او خواوشا کورونتا د سکو د اوبو ضرورت پوره کولو لپاره د محکمه پبلک هیلث لخوا کوهی وسته شوه د غره په مینس کې ټینکۍ جوړه د کلی په کوسو کې پایپونه خوارا خو اوبه دي چې دراتلو نوم ناخلي دې کې سوغالي د پاره نه کاله مخکې یو سکیم منځور شو او هغه مکمل شوی دی تقریبا 2.5 کروڑ روپۍ پای باندې خرچ شوی دی او د اوسه پورې پای کې کوم پیپونه چې ټیکدار لګولي نو هغه مات پراته دي ټیکدار ورک دی کوم سیاسي خلکو ټونه خلکو هغه ستې دي 15 کاله وشو سره 1.5 کال وشو چې هغه ورک دي کړی ته د سر بیا واپس دراتلو زحمتونه کو او دلته انتهایی مشکلات دي وبو زکه خو سپېپونه واپس وران شو ډیر کلونه وشو چې برا ټینکۍ جوړه شوی ده او داغه سیس مسله نشته دلته پیپونه خو راشي په کورونو نقصانونه شوی دي خو هغه پیپونه خرکو مات کړی دي هغه ټکیدار چې هغه تخته درې دي میکنی والا تلاړو ایکسین اس ډیو ټول تم جڑا پر یاد وکړو تر اوسه پورې داغه مون سغور ورکو د دې کلی د پاره د ټیپ ویل په منصوبه خرشوي د کروڑونو روپے ضایع کیږي خو هیڅ څوک ذمہ داري قبولولو ته تیار نه ښکاری د سوغالي ولستا د سکو د وبو نشټواله د متعلقه ذمہ دارانو او د دې ځګه د سیاسي او د دارانو په کارکردګۍ سوالیه نشان ده محمد اسرار خیبر نیوز سوغاله کوزدر